دویم نمبر اهم خبره تعلق ساتنې د فاره دادا چې ته به هغه انسان سره تعلق ساتي چې په هغه کې امر بالمعروف او نهی عن المنکر جذبه موجودی. تعلق بچا سره ساتي. دویم شرط او تقاضا د دین اسلام دادا چې هغه انسان سره به تعلق ساتي چې تا په غلط کار باندې وګوري چې ستا لاس اونسي او تا ته ووایي چې دا کار غلط دی، دا د اسلام په خلاف دی، دا د ستا د خاندان دپاره شرمندگی ده، دا ستا دپاره په مستقبل کې تکلیف جوړی. دا د ملګرتیا او تعلق یو اهم سیز دی او یو داسې سیز دی چې دته پته یي چې په دې کې ستا خیر دی، په دې کې ستا ترقی ده، په دې کې ستا د ستا خاندان د ستا والدینو د ستا قوم ډبر په هغې کې سر اوچتوالی دی. په کار ده چې د هغې سیز دا انسان هغه ته ښودنه وکړه چې دا وکړه او دا مکړه. نن سبا تاسو نه زه تپوس کړم، خبره الټه ده که نه؟ خبره الټه ده. انسان د چې څومره په شرمندګۍ کې مبتلا کولی شي ارته دا وکړه، دا ډیر ښه دی. په دې کې داسې خاصه خبره نشته چې را خبرېږي په یو لوی زما او په تا باندې به رب العالمین د طرف نه کرمي که غضب وي. د غضب مستحقین یو، د قهر مستحقین یو، ځکه رب لا یزال ججمنټ کا، رب لا یزال بله نبره نه ګوري. نو چې دا سیز په چا کې نه وي چې امر بالمعروف دی، باید چې ستا تعلق چا سره جوړي چې په هغې کې دا خبره پوره وي چې ته غلط طرف باندې ځې، په غلط سمت باندې ځې، ځان دپاره غلطه فیصله کړې. نبی علیه الصلاة والسلام حدیث کې فرمایي، مشکات شریف حدیث دی، المستشار مؤتمنون. پیغمبر علیه السلام فرمایي څوک د چا نه مشوره واخلي هغه به امین وي، هغه به تاله ښه مشوره درکوي. او بیا نبی علیه الصلاة والسلام مبارک فرمایي چې کوم یو مسلمان، حدیث ته دام د مشکات شریف کتاب العلم، پیغمبر علیه السلام فرمایي چې کوم یو انسان په دې باندې پوهیږي چې د زما د مسلمان رور خیر په دې کې دی، په دې سیز کې دی، او د هغې په خلاف باندې مسلمان رور ته وښایي فقد خانه. نبی علیه السلام فرمایي د مسلمان رور سره خیانت وکړه. تا ته خلک نن سبا کومه لار ښایي؟ غلطه لار ورته ښایي. ستا چې چا انتخاب ځان دپاره کړی دی، د کوم انسان انتخاب د ځان دپاره کړی دی، او په هغې کې ستا دا شرایط کتلي دي چې آیا په دې کې امر بالمعروف په نیکۍ باندې حکم یا نهی عن المنکر بدین زما منع کولی شي که زما نشي منع کولی. پس ورځې زه خدایمه چې نن سبا چې یو دوست ملګری بل دوست ملګری څومره په ګناه کې مبتلا کوي که نه، او څومره په نافرمانیو کې مبتلا کوي که نه، نو انسان به ذاتي خود په خپله باندې دا ځان دومره په ګناه کې نه مبتلا کوي. زما استا بشي وران شي، ځان له چې ناستې نه ورانږي چې بل سره کینې وران شي که نه. غلط عادت طرز دکا، نشه او تماشه طرز دکا، نور داسې حرکات طرز دکا چې هغه نامناسبي. دا کله د چې کله چا سره تعلق پیدا شي، دا د تعلق هغه خیر او برکت. نو که دغو خبرو خیال تاسو نه ساته، ستاسو زندگی عزت والا نشي جوړېدی، راحت والا نشي جوړېدی، اطمینان او سکون والا نشي جوړېدی. دویم نمبر اگر امر بالمعروف نهی عن المنکر دا سیز به په انسان کې موجودی، یعنی انسان ته کله نا کله خو پته لګي چې یار زما دا دوست دی، ما چا سره تعلق دی، شرطه په عمر کې خو یو ځل را طویلی که نه چې دا کار مکړه، انسان ته پته لګي. او ولی را طویلی؟ دغه کار د ګناهی، دغه کار د تکلیفی، دغه کار د شرمندګۍ باعثی، انسان ته خو دومره پته لګي که نه؟ آیا انسان ته وګوري چې چرته په ژوند کې ما ته دا ویلي چې راشه منځ وکړه، منځ ولې قضا کې؟ په سفر کې ورسره یم، شپې مې ورسره کړې دي، سحر مونځ مې ورسره قضا کړی دی، خو چرته ما ته دا نه ویلي چې پاسه منځ وکړه، منځ ولې نه کوي؟ دوستانه ده، ملګرتیا ده. دا څنګه چې دا نور کارونه انسان په اجتماعي طور باندې کا، ګناه مې ورسره کا، غلا مې ورسره کا، ډاکه مې ورسره کا، نشې مې ورسره کا، چرته ما ته ویلي چې راشه سحر مونځ ته زره اوچت شه، متم سحر مونځ ته اوچت شه، انسان ته پته لګي. چرته امر بالمعروف یا ما ته کړی چې نه یې کړی، دغه انسان په انتخاب کې ته خطای اجتناب تر وکړه.
ځان تر اوساته لارې ور سره جدا کړه، تعلق مور سره ساته. هغه تعلق چې کوم ستا د بیټک پورې دی، کوم ستا د سفر پورې دی، کوم ستا د ناستې او صحبت پورې دی، هغه تعلق مور سره ساته. نو مسلمان دی د هغه په غم کې شرکت کړه، په خوشحالۍ کې شرکت کړه، الیک سلیک دی ور سره عام چې کوم د معاشرې تعلق دی، اخر دی په خپل ځای باندې. خو ستا د بیټک پورې تعلق، ستا سفر او په حضر کې تعلق، ستا په نور چې کوم نږدې قربت او تعلق دی، ستا انتخاب غلط دی. اجتناب تر وکړه، ځان تر وساته.